अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम रा किताबुन उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। अल्ला ताबुदू इल्लल्लाह इन्ननी लकुम मिन्हु नज़ीरुन व बशीर। वक़ाल तआला या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक व इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतह वल्लाहु यासिमुका मिनन नास। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामन व यज़अु बिही आख़रीन। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफ़ून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़ी क़दर व ज़ी वक़ार उलमाए किराम और द ज़िला नौशेरा दे इलाक़े मानकी शरीफ और द गिरद व नवाह न राग़ली ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। नन ज़मंग दा राग़ुंडा दा द अल्लाह द किताब न कुरान करीम सरा निस्बत लरी चे दे ज़ै के द अल्लाह किताब दागे तालीम वर्को लेखीगी अयोसो माशुमानानो द अल्लाह कुरान ज़कड़े दे मंगा उता से टोल दागई पदे खस्ता और अजीम खुशहाली की शरीकी हो। यकीनन चे द हर प्लार दा ख्वाहिश हुई चे दा से खुशहाली ज़दा खपलो बचो वे नमा चे जमा बचे द कुरान आलिम शी हाफिज शी कारी शी दाई और मुबल्लिग द कुरान उगरजी। ख्वाहिश द हर चाई खुडेर कम खलक दी चे दा गो ख्वाहिश तकमील तरसी नु दा मौका चे अल्लाह द खुशहाली चालवर की अगर का हर सो उम्र शुक्र अदा की नु कम दे और दा आगा नेमत ते चे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुई कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही व बिज़ालिका फ़लयफ़रहू। हालांकि कुरान मुताला के न कुरान के अल्लाह हुई ला तफरह
ان اللہ لا يحب الفرحین چې عام خوشحالی دا اللہ تا دمر مطلوب اور دا اللہ نہیں خوخی خو خوشحالی دا قرآن دا سے دا چې دا اللہ خوخ دا او اللہ وی فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا پکار دا چې مومن مسلمان دی دا قرآن پا خوشحالی خوشحال شي دا زړه پکار دا چې هغه فرحت بیا مومي دا دومره لوی نعمت ته او دا یو داسې عظیم کتاب دی دا یوازې د بچو نه دی زمونږ ذهن خو معاشره کې دا دی وای زه اوس غټ شم اوس قرآن د ویلو عمر نه دی زما نه دا د نابالغو کتاب یوازې نه دی دا د هر عمر انسان د پاره دستور د حیات ته قانون د حیات ته دا د رب معرفت ته دا د رب پہچان دے دا د رب تعارف تے دے کہ دا اللہ اسماء و صفات تی او پا دے کہ دا اللہ خیستہ خیستہ تعارف پیش شوے دے او اللہ خپل تعارف پخپلا کڑے دے پا دی کتاب کی نو دا اللہ پہچان اور تعارف پس خم غٹ چی دی بالغا دا غی طلب زیاد پکار دے نو دا ہر چا دا پارا لائحہ عمل دے او کلچ اللہ دا کتاب امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دا دین نزول شروع کو نو دمر اہمیت دے لور کو کہ اللہ اخبر پیغمبر تا ہوئی اقرأ بسم ربک الذی خلق اقرأ پڑھ میرا پیغمبر ویا اولو لازمہ پیغمبرہ بسم ربکا اپنے رب کے نام کے ساتھ در رب نم آغازو کا در رب نم باندی لستل شروع کا خلقو در لات مناتو در عزاو حبل پنم آغاز کی خو پیغمبرہ ستا آغاز ستا ابتدا بد چادنم نکی حضور ہوئے دا چادنم دا اللہ دنم نبستا آغاز و ابتدا کی گی او کلاچے اولنی روز دا پینز آیتون ورلور کرل دا اللہ حبیب کور تراغے وی زملونی دسرونی ما باندے کمبل را خور کئی صادر را خور کئی ام المومنین خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ دادا امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اول بی بی دا دادا مومنانو مشرب موردا نو خدیجت الکبرى پہ امام الانبیاء باندے صادر را خور کو نبی علیہ السلام وی خدیجہ انی خشیتو علی نفسی زبزان باندی یریگم زارد ام المومنین دا خدیجت الکبرى حمتا یودم وی کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا کلا ہرگزنا پا اللہ میرے قسمی لا یخزیک اللہ ابدا اللہ بتا چرے نہ خرابئی اللہ بتا چرے نہ رسوا کئی وَلِئِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحِمِ تو خورشتی پالون کے صحیح او دا ډیر ګران کار دی خاص کر زمون په پښتنو کې خو به دومره ګران دی د خو هر وخت کې لانجي نو تر رشتے پالون کې اللہ او در اللہ حبیب سوئی سوک چی رشتے پالی رشتے ملاوی اللہ باغد اخبر رحمت سرا یوزے کی اللہ دی کی چی منگ داسی شو انکا لتصل الرحم وتصدق الحدیث ترشتی نے رشتے آوائے وتقر الضعیف تمل مدوس سے مہمان نوازے او وتکسب المعدوم چا سرم مال نہیں غریبی محتاجی
گٹی او باغی باندے مال لگائے ستا دا صفات دی او دا صفات والا انسان اللہ غن خرابئی خیر صادر را خور کرے دے نو اللہ ہم آغا ادا پا قرآن کے ذکر کروئی یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا اے کمبل چون کیا اے صادر چون کیا اللہ خوب مرا پاسا تو خود سملاستے صادر دے را خور کو نا ما قرآن در کر لے اس بس سکائے پاسے با بل صورت کیوئی یا ایوہ المدثر قوم را پاسا فانذر خلق خبردار کا او یروا خلق دنا فرمانے دا انجامنا دا شرک دا بد انجامنا دا خلق او یروا وربکا فکبر دا خپل رب بڑائی بیان کا گورئی اللہ پیغمبر تا قرآن ورکو وی اس را پاسا دا خلق دا شرک دا انجامنا او یروا وربکا فکبر مالا با جواب را کوئی او دو عمرو تا تقریرونا نکو ما وربکا فکبر علماء ناسی طلباء ناسی داد سی ان کے دیشوا کبر ربکا کبر ربکا بڑائی بیان کا دا اخبر رب دا سی ندی ویلی بلکہ مفعول مقدم کرے دے تقدیم ما کان حقه التاخیر یفید الحصر والاختصاص وربکا فکبر اے پیغمبرہ بڑایان سوک لیا دے دلات منات عزو حبل ود سوا یغوز یغوق و نصر نائل و اصحاب دے بڑایان بیان ان کشت دے سو کوئی اولو حبل داغی ناری و ان کشت دے خود رب بڑائی بیان ان کے نشت دے نستالا میں قرآن در کڑے دے ستاکار سدے رب کا فکبر تو بس صرف اور صرف بڑائی بیان ہے تو کیا بیان ہے تو بدا اللہ بڑائی بیان ہے زارشم نو دا پیغمبر دا یو یو ادانا دا اللہ بڑائی ثابتی گی اگر تخکار کی گی تا توی چی تب سیڑو باندے خیجی تب بلندے روان تو غرط خیجی نو سب آئے گورے پدی خطول پوئے گا اللہ اکبر وے کنا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ عام خود قطول بیانی چیتو ببر روانے اللہ اکبر دا اللہ بڑائی بیانوا خوزما شیخ دلتا یو عجیبت توجی کئی وی تاسو چرے غور کڑے دے چپ مخبکت کھزیگی نو بیا بکم لفظ ہوئے چبر رضی اللہ اکبر پکت ازی سبحان اللہ دی کی حکمت سدے دی کی حکمت دا دے چکل تو پبر روان شی ترقی دا عروج دے بلندی دا نو زڑکی دی رانشی چی زخو لوئے طرف تروانیم نو یو دم دغ تصور ختمائی چی اللہ اکبر ذکر سمر برزم خزد لوئے قابل نیم لوئے والا سوک دے اللہ دے او چی تکل مخپکت روانے نو بیا دے پزڑا کے تصور رازی چه گور مخپکت خو زوال دے سدے سوال دے نقص دے عیب دے پکتت لا نو بیاوے سبحان اللہ چه اللہ پاک دے یعنی زم مخلوقم پا ما زوال راگے پا ما فنا رالا اور یو ذات تے چه غد بڑائے قابل دے اور لائق دے اور پاگ زوال نرازی نو ما ارداک واللہ ربکا فکبر وسیابکا فطہر نو ارد میں داکو ستا مشن دادے تب رب بڑائی بیان ہے او قرآن راغل دے دا پارا دے زمان مخید اللہ کتاب کو لاؤ دے دا سورت نم دے سورت ہود اولنی آیتون اللہ سوئی الف لام را
किताब उहकिमत आयातुहु सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर। इंशाअल्लाह द दिन बदल तजलक जायका दर को मखन बते वाखले। किताबुन हाजा किताबुन दा शान वाला अजमत वाला किताब दे। उहकिमत आयातुहु मन की शरीफ वाला उहकिमत आयातुहु दद्दे आयतु ना मुहकम कड़े शिवी दी सकड़े शिवी दी मुहकम कड़े शिवी दी मजबूत कड़े शिवी दी दुमर मजबूत थी जब्बल मकाम के अल्लाह वही इन्नहु लकिताबुन अजीज ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही। दायो जबरदस्त किताब दे। ला यातीहिल बातिलु बातिल द दीना मख की तरफ नुम नशीरात ले द दीना दरुसु तरफ नुम नशीरात ले। इमाम इब्ने कसीर हुई ला यातीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही मतलब सदे लैसा लिल बुतलान इलैहि सबीलुन चे बुतलान तहीस लार निश्ते जगह कुरान तो वर्दन नशी और ददी पय्यो आयत की ददी पय्यो लफ्ज के फसाद पैदा की। अल्लाह अकबर। उहकिमत आयातुहु और दब्बल यो किताब राशि दा से च कुरान मनसूख की दा से कह दे। उहकिमत आयातुहु ददे आयतु न मजबूत करे शिवीरी और यो दे ममाना मान की वालो। उहकिमत आयातुहु ददे आयतुना द हिकमत न डकड़े शिवीदी दे में माने जान लफन दे। उहकिमत आयातुहु इसकी आयतों को हिकमत से भर दिया गया है। द हिकमत न डकड़े शिवीदी और कुरान पखपल बल मकाम की हुई यासीन वल कुरआनिल हकीम जी शाहिद दे द हिकमतुन न डक कुरान नो कुरान द हिकमतुन न डकते दलता हुई उहकिमत आयातुहु द दे आयतुना द हिकमत न डकड़े शिवीरी। देन तफसील सुम्मा फुस्सिलत मिन लदुन हकीमिन खबीर ब्यादती द आयतुन तफसील करे शवे दे। मुजमली नदी प्रीखी बल्कि सेवर लकड़ ले। सुम्मा फुस्सिलत ब्यादती आयतुना कोलाव कड़े शिवी दी वाज़ेह कड़े शिवी दी ददी तफसील कड़े शवेरे आ तफसील द चाद तरफ न शवेरे मिल्लदुन हकीम खबीर दागा हकीम और द खबीर ज़ात द तरफ ना नो आयत च खत्मई नो द अल्लाह दो सिफात बयान करी दी हकीम खबीर और दा याद साथे मान की वाला दास से न द बेतरतीबा यो आयत अल्लाह खत्मीन कलवे अला कुल्ली शैइन कदीर कलवे हकीम कलवे अजीज कलवे गफूरुर रहीम यो आयत द अल्लाह पे यो सिफत च खत्मीगी नो द अस न खत्मीगी द अगीद शात आयत सरस जोड़ी मा सबक यो मजमूनी दागे सरसई जोड़ी नु दल तो सजोड़ दे जोड़ तो लगा तवज्जो के फन बदल दर की मखी हुई चे दे आयतु न उहकिमत द हिकमत न डकड़े शिवीदी नु द हिकमत न जक डकड़े शिवीदी चे चा डकड़ी दी नु हकीम अगा हिकमत नु वाला दे। तुम लफ्ज मखी रागे फुम्मा फुस्सिलत द आयतु नु तफसील करे शवेरे नो तफसील आगा कई जगह इल्म खबर लरी नो दी तफसील अल्लाह करे दे ज़कत खबीर लोए खबरदार दे।
او هغه تفصیل سده چې د دې آیتونو کې شوی هغه تفصیل قران وی دا الله تعبدوا الا الله دا تفصیل لے چې بندگی بکوئی نو دا چا بکوئی الا اللہ بندگی بدا اللہ کوئی ہم دق بندگی لپیدائے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون ہم دق بندگی اقرار تچپ مانزو ادریگی نو کہے ایاکا نعبدو و ایاک نستعین اللہ خاص تا عبادت کو خاص تا مدد غواړو نو ما عرض دا کو دا شان والا کتاب مقام والا کتاب چې الله خپل پیغمبر لور کو کور تراغه صادر اچولے نو الله وی اے حبیبا اس خستا ذمہ داری شروع شو اس خستا کار شروع شو اس خستا تا یو ډیر لوی مشن والا شوه دے اغا مشن سدے یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اللہ یا ایوہ الرسول اے رسول گورے دلتا دا پیغمبر صفت رسول راوڑ نو رسول دا رسالت نہ دے اور رسالت پیغام تا ہوئی سا یعنی اے پیغمبرہ اس خستاک کار دے پیغام رسول او اگر پیغام سنگ رسی بلغ ما انزل الیک من ربک چے ارسو دا قرآن چے تا نازل کرے شوئے دے ستا دا رب دا طرفنا دا بیان کا دا ارسوا دا دی توجیہو کا تم دے دا پارا راغلے او دا قرآن چے تکل بیان ہے نستا اوصاف مختلف شی بل مقام کی صورت احزاب کی ورطوئی یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الاللہ بإذنہ وسراجا منیرا مانکی شریف والا دے اوصاف تلغو وکی دے دے پیغمبر پا عظمت بہم پویشے انا ارسلناکا شاہدن لے گلے منگتا شاہدن حق بیانون کے شاہدن گواہی ورکون کے دسیشی گواہی بتورکائے مکہ کی سوک بہت دلات دا منات دا عزا دا حبل دا الوحیت گواہان موجودو خدا اللہ دا وحدانیت گواہنو نو پیغمبرہ تعالیم قرآن در کو تمہیں دا خپل توحید گواہو گرزولے او پیغمبر دا گواہی کرے دا صفا پا غربان دے ولان دے اول روز دوئی یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحو اے خلقو امنے دا عقیدہ دا مشن امنے کم مشن چے لا الہ الا اللہ نشت دے حاجت رواو مشکل کشا الا اللہ من کی والو کدین سوک دے اللہ مشکل کشا حاجت روا دے شاہدن و مبشرن اللہ پا اول رضوی تا شاہدی پا اول رضورتوی و ربکا پا دق باندی جن تیر کو دیرش کالا تیری دو والدی ایک یہ آواز دے دا مکی ند آواز پورتا شوے دے مکہ پریخول مدینی تلار دیار لسکالا پس دا نبوت دا اعلان نا دیار لسکالا پس ہجرتو کو کم زیتا مدینی منوری تلار اتک کالا ندی تیرشی چھ دم رکار اوشو چھ دا اللہ حبیب پا 8 ہجری باندے 10,000 دا صحابو لخکر ور سرا دے
او مکی ترا روان دے فاتح دے. عجیبہ ہے شان دے یو عجیبہ منظر دے چې کله داخلی کی نو فوج در فوج خلق مرگرے کی جو سر دا ہر طرف نا 10,000 خور سر را روان دی. خو چې کله حرم تدن کیگی تمام مشرکین رپیگی. نن خو زمون خیر نشته نن برانا ټول بدلی داخلي مونږ خو ظلمونه کړلي مونږ خو زیاتې کړي دي مونږ په دې لارو کوڅو کې راخلي دي سرمنې ایستلي پس کروټو سملولي په دې شګو کې هم راخلي نن به څه کېږي. خو نبی علیہ السلام عاجزي دومره حد ته رسېدله پټکې تړلې شمله او دا ګیری چې دی په کومه سورلی لاس دی نو کته دې زنې سره داسې زنه کته لګي د سینې سره دومره په عاجزۍ. یو بادشاہ چې کله یو ملک فتح کوي داخليږي نو تاسو په دنیا کې ګورئ څنګه حالي داوم یو فاتح عالم په داسې انداز را دننه کېږي ټول ورته ګوري چې اوس به څه فیصله کړي. نبی علیہ السلام داسې دي چې امثل لخت راچی کنه نو یو بود کا ترازی او لګي او ټوکړي ټوکړي کیږي او په جبه دا آیت ته قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. دا آیت په دې موقع ونن تمام سیاسيان په خپل اشتهارونه مليږي قل جاء الحق وزهق الباطل. زمون طرف ته ون پیو هغه د آیت لیکل زما خو راغی دي دا زما اشتهار ده مې خدای ته وګوره د آیت په دې ملیکا قل جاء الحق دا منظرو چې الله حبیب مکه فتح کړه د شرک جرړې ختم کړي او بوتان راړتاوي وی قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا. بیا راوغوخ کم ځای دی هغه د کعبې چابي چا سره ده نو دغه نوم عثمانو دی هم راغی نو چې دی راورسېد رپیږي ولې رپیږي لاسونه دا هغه کسو چې ورځې نبی علیہ السلام د دنه چابي غوښتلې وه غرمې ټایم وی چابي راکړه زه کعبې ته ځم او دوی نه درکو. نبی علیہ السلام به ګورا دا سه ورځ براشي چې دا چابي به زما په لاس کې بیا چې زه چاله غواړم ورکو هغه دا بلا کلی دا اوس هغه ورځ رااله چې چابي والا راو غواړي تل د کوره چابي راوړل داسې نبی علیہ السلام له ورکړه. نبی علیہ السلام ورته وکړه سریات شو وی جی رايات شو جی ما تا ته سویلیو چې دا چابي با زما په لاس کې ورځي وی جی ټیک تا و مې منله جی د ایمان راوړ نبی علیہ السلام چابي ورکړله وی واوري تر قیامت پورې د په نسل کې بدا چابي چلیږي تدین بناخله. الله اخلاق دی انتها دا کردار دی سید الانبیاء اول رز لا الہ الا اللہ پا اول رز ربک فکبر دی منظر تا گو رہی لا الہ الا اللہ صفائی دا اور کبر کے دا اللہ دا توحید بڑھائی دا اللہ دا عظمت بڑھائی دا دی روز تلک گو رہی بوتانی چکل صفاکل کعبی تا دند شد اللہ حبیب راؤتو بار دا منظر ٹیم نیزے کے دو والدے نو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بانگ ٹیم دے یووی دا بانگ ٹیم دے نبی علیہ السلام دا سے گوری ہر سڑے مخی مخی گی ما تا وہی افتتائی موقع دا نبی علیہ السلام وی این بلال بلال کم زیدے شاہ تولار دے دائم جے نبی علیہ السلام والا بلال توحید چگہ ہوا ہے کہنا لگ بانگ ہوا ہے بانگ ہوا ہے ازانو کا دا اللہ حبیب مدینہ کے خوزے ہو دا بانگ دا پارا دلتے کم زے ہوئے ہم وی دلتے علتا ہوئے چی بل چاہے نہیں ہوئے لے وی کم زے وی دے کعبی دے چتا ہو خیجا او خیجا دا کعبی چتا عرب عجم قریشیان ہاشمیان سید تمام دنیا کا تدا
او یو تور غلام اغبر خیج کعبه تا سیرت حلبیہ سیرت ابن ہشام نور سیرت کتابونه وګورئ چې کله حضرت بلال برا خطو نو په دغه موقع کې چې مشرکینو د باز کسانو منظر لیدو نو زر سترګو لاسونه کړو چې په سترګو ولې لاس توبه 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 دا روزم لیدل رااله په مونږ چې دا به مونږ ځان سره برابر نه پرې خو مونږ کته یو غلام برا وختو د کی یو کس دا دې پورې ویلو شکر دې چې زما پلار بیګا مړلې وي هغه ولی وی خدای چې هغه دا منظر نه دی لیدلې چې دا هغه په زندګۍ کې یو غلام خو نبی علیہ السلام وی بلال او خېجا لږ سوچ مشته چې دې ټیم کې د حضرت بلال احساسات وسو کیوں خطو نو سوچ وی خدا عمر راضی چې د دې په طواف پابندي وا دې ته پر راتلو پابندي وا دلته بجم مول باندې پابندي وا او د دې مکی په لارو کوسو کې راخلې اوما نن کعبه چت خطلې دې اول ورځ پیغمبر الله ربکا فکبر وس آغا مقام دې نو بلال خطلې کعبه ته سوئی الله اکبر الله اکبر سومره مذهب کړي دي نو چغه د توحید والا نو عرض می دا کورونو دا آغا کتاب دے د دې کتاب په ذریعہ الله لوی انقلاب پر پاکړې دے خلق د جهنم نا بچړې دي د جنت وارثان ګرځولې دي کم چې فی ظلال مبین اغالا هدم من ربهم ګرځېدلې دي کم خلق چې دے چا په حکومت نه کو آغا دے حد تر رسیدلی چی قیامت پورے دا ایمان و دا ہدایت دا پارا ما یار گرزیدلی دی دا دی کتاب پذریعہ او اللہ حبیب ہوئی چی اللہ زم معلم گوڑ کلے منا لے گلے ما انما بعثت معلما زا اللہ معلم گرزولے ما نو معلم دا کم کتابو دا قرآن معلمو دا قرآن مبلغو دا قرآن داعیو دا قرآن ناشرو دا قرآن عالمو او دا قرآن عاملو بلکہ قدادر توے ما چو ام المومنین صدیقہ کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی تپوس گئی یا ام المومنین دا نبی کریم اخلاق لا تلک بیان کا نبی کریم اخلاق کو تپوس کئی ام المومنین ہوئی اما قرأت القرآن اید اللہ بندہ تا قرآن ندے لستلے نو اگوی مور قرآن خو ہر ٹیم للما نو ام المومنین ہوئی کانا خلقه القرآن دا طول قرآن زمان دا پیغمبر اخلاق دے من کی والو سوال حق لرم بلکہ تاسو سوال کوئی چې قرآن د پیغمبر اخلاق څنګه دی دې زه پورې ټول بیانې پورته نه ځي قرآن د پیغمبر اخلاق څنګه دی نو علامه ابن کثیر دلته ډېره ښایسته توجیه کوي چې قرآن د پیغمبر اخلاق داسې دی چې اخلاق حسن ویلے کیگی خ کردار تا خ اعمال تا خ اوصاف تا نو قرآن کی چی اللہ کم اوصاف تا خویلی دی پیغمبر پاغے عمل کڑے دے او چی دا کمونا قرآن منع کڑے دا پیغمبر داغے نزان بچ کڑے دے یعنی کدا در توے ما چی خاموش قرآن خو زمان پلاس کے دے او کناتق قرآن گورے نو پیغمبر دے دا سے پیوستو کانا خلقه القرآن نن من قرآن ویو خو چونکہ خالیہ محض بس زان پہ تیرو دا دے اخلاق بزان کی نہ پیدا کو معاشرہ پا اخلاق و سمیگی کم معاشرہ چی تباشی دا تاسو گو رہے اگر دا اخلاق و دا پستی دو واجی کم کور چی تباشی رونم چنورشی نو دے کے سا چلو شی اخلاق بد اخلاقی پیدا شی کورون چنورشی رون ولی ختم شی
نو قرآن اخلاق په ځان کې پیدا کړ. نن معاشره تاسو لږ دې ته ګورئ د پیغمبر اخلاق قرآن نو زه تاسو ته یو منظر پیش کوم دې ته مو ګورئ حیران به پاتې شئ. زید ابن سعنه دا د یهودو یو ډېر لوی عالم دی وی ما په تورات کې د پیغمبر تمام صفات وکاته خو یو دو صفات د اخیری پیغمبر نور هغه ما زه اوس دا تجربه کوم چې د کشته او کنيشته ودا مې پزړه کې ساتل وی اورځه د نبی علیہ السلام په مجلس کې ناس هغه اوصاف سو وی هغه اوصاف دادی چې د اخیری پیغمبر یو نشانی دادا چې داغه حلم داغه بردباری دا چې ده چې یو سړی په داغه حلم داغه په غصه باندې به غالب وي که یو سړی څومره بدتمیزی کوي نو د پیغمبر اخلاق به کته ناراضي بلکې داغه اخلاق په نور سیوا کوي داغه په بردباری او تحمل کې به نور اضافه کوي. ما وی چې د دې تجربه څنګه وکم یو ورځ ناسوم یو کس راغی وی چې څه ضرورت ته زما قبیله ډیره ده. نبی علیہ السلام وی چې ما سره دې سات کې سشته نشته وی زه ناسوم ما ته وی ما سره شته که تاسو دل ورکئ او په دومره ټایم پس بیا مال دومره کجوري راکئ. نبی علیہ السلام یاله راوړه زه لاړم پیسې مې اسره زر مې غم راوړه نبی علیہ السلام له مې ورکړه وی نبی علیہ السلام هغه ضرورتمند راووته راشه هغه له ورکړه زه خپل ضرورت پورا کور شه د خپل خاندان ضرورت پورا کا وی هغه په خوشاله سره مو هغه ستا پیسې او خو په خوشاله روان شو وی زه اوس ورځ شمارم وی لا درې ورځې پاتې دي نبی علیہ السلام د بقین را روان دي یو جنازه نه زه په لار کې ودرېدم ما ته وی د عبدالمطلب نسل چې دی کنه تاسو خالی پیسې او شی اخله به ورکوي نه شی چې واخلې بیا ورکوي ونه واپس قرض بیا نه ادا کوي. نبی علیہ السلام دغه څه غلې ولاړ دی وی حضرت عمر جمله وایي روغې توري ته لاس جلالی سړی وکنه چې توري ته لاس کوي چې د الله دشمن ده الله پیغمبر ته دا خبره سر دی و که نبی علیہ السلام نه ولاړ جو ما در علاج کو نو استاد دې جملو ته ګوري وی ما چې خط سخت لے جاؤ نبی علیہ السلام وی چې عمر داسنا غصه نو پکار تعالی خدا پکار وا چې ما ته دې داوي لې چې ته حسن ادائیگی تلقین دې کړي او دته دې د حسن مطالبه تلقین کړي تا بدته ویلی چې ته په واپس حق غستو کې نرمي وکا او ما ته بده دا ویلی چې حق ادا کولو کې حسن ترتیب اپناو کا حسن ادائیگی وکا ته غصه شوي اوس غصه دی وکړ نو ال دې د لاس نهونی سا او بوزا او د چې څومره کجوري جوړیږي دا تول ورکا او دوی شل اوګه ورله سیوا ورکا زمون په جبه کې پښتو کې ته اوګه وي چې دلته ته سوي بالټه سا پیمانه کنه یو خاص پیمانه وي دا شل اوګه ورله سیوا ورکا. فاروق اعظم وی سړی مې روان کو زید ابن سعنه باغ ته لاړم کجوري مې داغه پیمایش شو کو غله مې ورکو مې ودرېګا چې شل مې نور کړو دا د سدي ما وی نبی علیہ السلام ماته وی چې تا دې رټلې يرول دې دمکی دې لور کړل دا دغه بدله ده وی دای ویلی ما یا الله مې قسم دې مې ویلی بس زید وی چې دغه څه بورې ته ټیټ شوی رانه شو چې عمر ما پیژنې ز سوکم عمر وی چې نه ما ورته زید ابن سعنه ما نو فاروق اعظم د دومره مشهور چې یو دم الحبر تاغه د يهودو عالم وی آو یګور ته عالم ته بیا د داسې بد اخلاقی او بدتمیزی د پیغمبر سره وکړه ما وی چې عمر ما د اخري پیغمبر دا صفات لیدلیو چغا د جهل بدلا په جهل سره نور کوي او داغه تحمل حلم داغه په غصه باندې غالب دی
ما دا اوصاف لیدل غواړل غوښتا نن می ولیدل نو ستاتویم دا بورې دلته پرېږده او راځه حضرت عمر د الله سونیو راغ نبی علیہ السلام ته ودرېد وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله کلمه اولا وی چې دا کجوریم دلته پاتې دي نیم جیداد نیم مال زما تاسو ته وقف دی چې په خپل امت خرچه کا محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا بھی جیتا جو سر لینے آئے یہ بندہ نوازی کے جوہر دکھائے کہ خود کھائے جو اور جواہر لٹائے اخلاق نن معاشرے کیوں گو رہی سومر چې موږ تعلیم ډیر شو خو ادب ختم شو څومره چې علم د دین ډبل د غیله ادب پکار دی او ادب تل کشر مشر نه پیجنی داغه مقام احترام نه پیجنی هر کشر دا وای چې یم جو زیما او تاسو ته پته شته کله چې د عدی د حاتم تای لور حاتم تای دا یو عیسائی او ډیر لوی د خپل قبیله بادشاہ یو قسم له سخیو د هغه لور گرفتار شو په قیدیانو کې ولاړه ده سرتوري نبی علیہ السلام دا سه تیرې چې څنګه داغه خواته لاړ تیرې نوې ګوره پوری سرتوره ولاړه ده اله زما دا صادر یو سه په سره واچوي نو یو کس وی د الله حبیب ستاسو پاکیزه صادر هغه کافر ده نبی علیہ السلام وی ګوره لور وی اگر که د کافر وی ورشه صادر واچي دا پس چې صادر ورله په سر واچو هغه پوه شو چې زما په زړه کې کوم یاره وا سر مې نه وای سختی باندې کې دا صادر چې واچو خو چې د نبی علیہ السلام دغه خواته تیرې داود ردا او یو دم سوی وی او منن علیا من الله علیک ما باندې احسانو کا الله په پتا باندې احسانو کی زدا الله دا جدا کړل مرګرو دل د جامه جوړه ور کوي دا با عزت رخصت کوي کوړه سبحان الله اکبر چا په سوچ کې به چې دا به وینځه جوړیږي دا په عزت په پرده کوړه ورسوي چې دا کوړه رسوله د دې رور تختیدل او عادي تله او کړه وړي وا دا چې څنګه کوړه ورسېد جو بس پرور باندې غوسه شو هغه ورته خوري بس ارسه چې شي د غوسه کېږه ما خو خبره راته وکړه چې ستا عزت محفوظه پاتې شي د دشمن په قید کې وي د دشمن په لاسونو کې وي الته پاتې شي په لارې راغلی د دشمنانو سره ستا عزت بچ دی هغې له غوسه ورله قسم دی په هغه ذات چې د هغه په دست قدرت کې زما زندګي ده ستا په چار دیوارۍ او په کور کې وروره زما عزت دومره محفوظ نه و څومره چې د پیغمبر د صحابو په منځ کې محفوظه پاتې شوی هغه حیران پاتې شو عادي نو ورته وی خوري د دغه کس باره کې تاثرات راته وی نبی علیہ السلام باره کې نو اوس د هغې تبصره واورئ وی رورا یو تا ته یو څو خبرې کوم رأیته یأمر بمکارم الاخلاق ما لیدلی دی دا کس چې هغه د ښو اخلاقو تعلیم ورکوي او واوره رورا ما لیدلی دی چې یفک الاسیر الله يفك الأسير ويعرف قدر الكبير ويرحم الصغير جغب وڑو باندې شفقت کئی د مشرانو قدر خپی جنی احترام خپی جنی او زدر تیو دو خبر کو مرورا انکان ملکن کچر دا بادشاوی نرور واور لا یزالو فی ملکی ہی دا بادشاہت سوک نشی ختمولے او انکان نبیان اگرچہ او کدے نبیوی
نو رو رب بیا دا آغا مقام لوی دے سوک چی داغا پا غلامی کی نمبر 1 راغے ورش زان رسوا چی دی دا تعریفو کو رو ری تختیدل او کڑے و تڑل را روان شو مدینہ تراورا سید چی سنگ راورا سید کنا ولار دے مسجد نبوی کی ملاقات الفاظ نبی علیہ السلام تو سوک عدی ابن حاتم چه دایوی نبی علیہ السلام الفار من اللہ و رسولی اگر اللہ و دا رسول نا تختیدلے چی آگا ہے ویجی حق قیمہ نبی علیہ السلام چه کینا لگ ساتھ کینو لم چه محفل ختم شو نور اولی گل ما تا زید اللہ سونی ولم وی علا رازا تب زما سرا کور تزے تب زما سرا کور تزے ویزا روان شم وز گورم وی مطالعہ کوم دیر پا گہرائی سر دا آخری پیغمبر وی پلاری چی راغ دا اللہ پیغمبر روان دے یو بوڑے رالا یو بوڑے رال نبی علیہ السلام تو ادھر نبی علیہ السلام ادھر اوی اغیت دا سے سر کتا کرلے وی بوڑے لگیا دا بوڑے گانو خبری خوبیا نختمی گی چه څو پوری دا بوډۍ خبرې نوې ختمې شوي نبی علیہ السلام یو قدم نه دی پورته کړی د ځای نه نن موږ یو مشر څه ته وایي هر سړی وایي زه مشر یم او چې زوی دوه درې ټکي زده کړي نو هغه بیا د پلار هم مشر کېږي وی دی ولاړ دی دقسې وی چې دا صفت مې له وکتو نو زړه کې مې وویې چې بادشاہ خو نه دی خو خور میں چی ویلیو چی رسول دے کنا تاخ کاری گی بادشاہیان دسے پلارو کے چاہتا معمولی چیرمین نو ادری گی نا مڑا تا دماغ خراب دی تا ما پلارا کیو در لارا نیسا دا نبیانو سردار دے ولار لے خبر ختم شوی را روان شو وی چی سنگ کمرے تا حجرے تا وردن نشو وی دا کجورو پانی پکی تا وردن نکڑی وی دا مالوچانو پزای دا سی یو گدا پرتا دا وی دا سی راوچا تکڑی ما تا دا سی را گزارکلا وی چی پا دے کینا ما وی چی تبا کینی دا اللہ پیغمبر تا می نبی علیہ السلام وی نا تبا کینی وی ما نبی علیہ السلام لور کولے نبی علیہ السلام مالا را کولے چی تبا کینی آخر دا چی زی مجبور اکرم زب آغا گدا کیناستم اور سید الانبیاء کتا کیناستم عقل حیران شی سوچ نہ بائے دا میل مستیاؤم انتہا اخلاقم دا انتہا ویزا غلیم اچھے مات دا سیو کتا عدی لا تر اسم اسلام تا نداخلے گے لعلک تمنعو کا کیدیشی چی تا ایمان تا زکا نارازی چی تا تا منگ غریبانان خکاری گو زد دو لیڈر قائد پیغمبر زما دا کور دان لے عدی زردا چی تبدوینے چی اللہ با زمان پر غلامانو کی دا مال دمرا سیوا کی چی دا با دا اوبو پشانتی بئی گی اغسطن کے بین میلاوی گی ما غلیم وی عدی دویمہ خبرہ تا پا دے زمان سر ملگرتی اللہ اندرازی چی دا لگ دی کمزوری دی اچھتی گی حلتا نہیں ہوئی حلتا وہ لے کی گی واور عدی زردا چی زمانگا ملگری با اللہ با زمان دمرا مضبوط کی چی یو زنانا با دا قادسیہ بازوی دا حیرانا با روانا شی دمشقنا حیرانا با روانا شی دا سرو زرو حرونا بے چولی او دا با دا کعبے توافو کی او سوک با پا بدو سترگو دیتا کتن کیوں نہیں وی درم خبر واونا عدی تینی چی دا دنیا کے بادشاہان طاقتور دی قیصر و کسرا زردہ چی قیصر و کسرا با زمان ملگری با پدغ محلاتو کی گرزی ماوی جی کسرا ابن حرمز وی نعم اقا قید آتای چی یاد ہے دقا دا با زمان ملگرو سرائی وی چی سوئی او خبری اوکڑی ماوی چی لاس رامخ کی کئی وی نبی علیہ السلام لاس رامخ کی کو ماور لاس اونی وہ کلیمہ میں ویلا رونو راش ہے زمان اخلاق زمنگا کردار منگ پا معاشرہ کی پا خ کردار دیر سکولی شو او کنا دغسی علی ندا اکبر الابادی اگا گیلا بیا پا زیدہ پوشوئی چه کالج پا کینٹین کے ناستے او زوی سوئی ملگرو تا چه زما پلار منٹل شوئے دے زما پلار خبتی دے او کزکوری متاسو رازی دو بستاسو دیر عزت کو پلار جو دا رزیل میں غٹ کو دے ما تا خبتی ہوئی
منټل پاگل وي زوی ته سونه ویلاړ دغه ډایری کې یو شعر ولیکو هغه شعر څه دی وی ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں ہم ایسی کل کتابیں قابل ضبطی سمجھتے ہیں کہ جن کو پڑھ کے لڑکے باپ کو خبتی سمجھتے ہیں دا سی کتابونه د سیزلو قابل لی چې راواخلو ضبط کې چې د هغې د لوستلو نه پس هم بچې په پلار ته وایي دا منټل دی چا ورته وایي چې ته د کالج د یونیورسټۍ مخالف یې هغه وایي نه سړیه زه د کالج د سکول د یونیورسټۍ مخالف نه یم زه تاسې ته دا وایم تم شوق سے کالج میں پڑھو پارک میں پھولو جائز ہے غباروں میں اڑو چرخ پہ جھولو بس ایک سخن بندہ عاجز کرے یاد اللہ کو اور اپنی حقیقت کو نہ بھولو ہر ځای چې پاتې کېږئ وایه سبا خو الله مې روئ خپل حقیقت مې روئ زندگی باقی ملاقات باقی